ګرانو ملګرو موجود یم د اکسین وابډې آفس کې بینګ ا هیومن او بینګ ا مسلم چې تاسو سوچ وکړئ که نه په پاکستان کې د غریب سړي دپاره نه قانون شته نه څه حیثیت د زندګۍ شته. لکه زما دا بل راغلی دی نو 900 روپۍ زما بل دی او 1100 روپۍ په ما پسې ټیکسز راغلی دي. اکسین صاحب نشته میټینګ له تللی دی پرون هم نه نن هم نشته او ما ته د وابډې اهلکار وایي چې لکه دا ته د چیف آفس ته ویسه دا ته آی ایم ایف ته ویسه. نو لکه بینګ ا هیومن تاسو سوچ وکړئ چې زه رشکه چلوم او زما سره د رشکه دا د ولاړه ده او زما د رشکې کرۍ زه د سړیرو نه 400 ته 50 روپۍ اخلم او زه پکې بیا د سړي ته وایم چې دا تا ماله کري راکړه اوس ماله د سینجې پیسې راکړه 100 روپۍ اوس پکې بیا ماله د اډې د ټیکس پیسې راکړه بیا ما د ټیرونه استعمال کړم ما د دې پیسې راکړه 15 قسمه ټیکسونه دي په دې کې نیلم جیلم سرچارج میټر کرایا بیا د هغې نه پس چې بیا وګورئ بیا جنرال سیل ټیکس. نو جنرال سکسس خو هغه خلک غواړي چې کوم خلک سره روزګار کوي. نو دا خو زما د کور بجلي ده په دې خو زه روزګار نه کوم نو زما 900 روپۍ بل په ما پسې 1100 روپۍ فیول ایډجسټمنټ چارجز او ټیکسونه راغلي دي. په خدای قسم کوم ما سره د دې د جمع کولو پیسې وي خو پته نه لګي چې زموږ په دې ادارو کې دا غټ خلک ولې فرعونان شوي دي ولې دا د یزید بچي شوي دي په دې کې ولې انسانیت نشته چې غټ خلکو ته چې د چا 2 لکه او 3 لکه او 15 لکه تنخواه ده د هغه دپاره د کور بجلي فری ده د هغه دپاره کور فری دی د هغه دپاره فیول فری دی د هغه دپاره د ټلیفون بل فری دی او چې کوم غریبه بېوسه طبقه ده نو هغه به هر یو شی جمع کوي. لکه زه خیر دی ټیکس به ما جمع کړی وي کم از کم 100 روپۍ وي 200 روپۍ وي نو دا به ما پسې ټیکس راغلی دی 1100 روپۍ او زه رشکه چلوم نو دا والله کو دا بل زه جمع کولی شم. خو دلته اکسین صاحب درېیمه ورځ ده چې نشته صاحب نشته میټینګ له تللی دی د صاحب روژه ده صاحب غم خادی له تللی دی دا انسانیت خو نه دی خو دا بېوسه خلک دا دوکسان شوي دي اول زه ورپسې دا نور خلک ځکه چې موږ د خپل حق تپوس نشو کولی. دا د 400 د وابډې آفس دی تاسو راشئ وګورئ روژه د 12 بجې شوې په دې کې اهلکاران نشته ډیوټۍ والي نشته ولې د صاحبانو روژه ده او یو وابډې والي ته 2 3 تارونه کور ته فری راغلي دي ګاونډیان له بجلي ورکړي د هغې نه 15 روپۍ بلونه اخلي او دلته د بېوسه خلکو چې کوم خلک صحیح دي او میټر دي شته او بل جمع کوي نو هغه به ډبل ټیکسونه جمع کوي. په خدای قسم دا ډېر عجیبه قانون دی دلته د آی ایم ایف ټیکسونه چې څونه لګي د غریبو خلکو نه وصولیږي او د هغه خلکو نه وصولیږي چې کوم 100 او 200 او 0 او 800 روپۍ مزدوري کوي چې د چا په لکونو روپۍ تنخواه ده د هغه دپاره ګاډي فری دی د هغه دپاره د بچو تعلیم فری دی د هغه دپاره کور فری دی دا انسانیت دی. په خدای قسم زه دې ګورنمنټ ته ریکویسټ کوم تاسو ویزې فری کړئ چې د دې ملک نه دا ټول خلک رانړل ما له د سپي په چټ کې خوراک راکړئ قسم په خدای کو دا د اوسېدو ملک دی دا نظام نشته دلته صرف د غریبو د بېوسه خلکو دپاره قانون شته. زما کور ته به موبایل راشي پولیس به راشي ما به ونیسي ما به ګرفتار کړي ولې تا ویډیو ولې کړې ده د دې خلکو دپاره قانون نشته چې دا بلون دا ټیکسونه دا به صرف غریب خلک جمع کوي غټ خلک په تشې مزې کوي دا به عمل خوري.